الله ربي والإسلام دين. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، أو كما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، أو كما قال الله تبارك وتعالى: أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منه، أو كما قال. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. جمعی مبارک ورځ ده، او دا ډېرې مبارکې میاشتې شروع دي. ذوالقعده، ذوالحجه، محرم او رجب دا ډېرې زیاتې مبارکې میاشتې دي. عزتمندو، په دې میاشتو کې عبادت کول، او بیا خاص کر د جمعې په ورځ باندې عبادت کول، دا ډېر لوی د کمال سیز دی. ستاسو مخکې ما د الله جل جلاله د کلام د آیت مبارک سیسه تلاوت کړ. دغه آیت مبارکه کې الله رب العزت فرمایي چې دا انسان دې دنیا ته راغلی، نو دا انسان دوه ډلې دی، یو انسان ناکامه ځي، یو انسان کامیاب ځي. نو دا انسان چې ناکامه ځي او کامیاب ځي، د دې لپاره الله رب العزت څو اصول ښودلي. هغه اصول دانی چې کله الله رب العزت فرمایي دا بنده زما په حکمونو چلیږي او زما د محبوب په طریقو باندې دا ژوند تیروي، نو الله جل جلاله دا به انسان به زه کامیابو. او چې کوم انسان داسې ولګي چې هغه د الله په حکمونو ژوند نه تیرو، د نبی علیه السلام په طریقو باندې خپله زندگی نه تیروله، کدا بادشاہ دی او کدا وزیر دی او کدا زمیندار دی او کدا امیر دی او کدا خان دی او کدا هر څه دی، دا ناکام دی. عزتمندو، زمونږ د کتابونو تاسو وګورئ څومره زمونږ د دینی کتابونه دي. دی چې کله د خپل کتاب شروع کوي، نو په دې کې د حمد و ثنا نه پس په نبی علیه السلام باندې درود شروع کوي، خطبه وایي. د خطبې نه بعد کې بیا په نبی علیہ السلام درود او داغې نه بعد کې دی خپل کتابونه شروع کوي. نو دا ولې عزتمندو؟ دا ځکه عزتمندو چې الله جل جلاله د دې کل کائناتو خالق دی. دا مصنف چې دا کتاب لیکي، نو دا د الله په فضل سره لیکي. بیا دا فضل چې د الله انسان سره ملاویږي، نو د دې الله سره د انسان ډایرکټ مطالبه نشي کېدلی. دا انسان د الله سره ډایرکټ مخاطب کېدلی نشي. دا الله جل جلاله یو تجلی ده چې په انبیاو کې بعضې انبیا د هغې برداشت کولی شي چې کله دنیایي سترګې، لکه د حضرت موسی علیه السلام، الله ته وایي رب ما ته خپل ځان وښایه. نو الله ورته وایي اول ته دې غر ته وګوره چې دا غر زما تجلی برداشت کړي، نو بیا به ته وایي. نو هغه واقعه ستاسو مخې ته ده. حضور علیه السلام الله جل جلاله خپل ځان ته بللی و،
خپل مایلی کو بشانی دا غصر ملاقات کرو دا غصر دراز و دنیاز خبر کرو بیا نبی علیہ السلام دی دنیا تراغے او دی دنیا تو خلق تا دا کامیابی راز خورو بیا دا نبی علیہ السلام پا سنتو بانی کلک عمل کون کی دا نبی علیہ السلام صحابو دا نبی علیہ السلام پا ناموس بانی آگے صحابو زان قربان کرو دا نبی علیہ السلام دا پار خپل بچی قربان کرو خپل مالون قربان کرو او خپل ہر سے قربان کرو نبی علیہ السلام قربان نکو دا موتا تخیی چھے نبی علیہ السلام کل وفات کی گی نو سے ارشاد فرمائے ہر کل چھے او سر وفات کی گی نو آغا دا مرد پا وقت آغا عجیبہ خبری کی پا آغا عجیبہ خبرو کی آغا دیر قیمتی آغی تا وصیت ہوئے نو دا دا وصیت خبری آغا مکنے نبی علیہ السلام فرمائے اے صحابو ترکتو فیکم امرین دو سیزونہ در تپریدم گرے دو سیزونہ در تپریدم چی پاگی تاسو کمی پوری عمل کن تاسو با کامیابی او چی کن تاسو پا داگی عمل پری خورو تاسو با بیا عمر لوال خوری تاسو با ناکامی تاسو کی با ناحق قتلو نکی گی تاسو کی با خون ریزی کی گی و تاسو کی با پسادات پیدا کی گی صحابہ تا پوس کی دا اللہ رسول سشے دے صحابہ تا دیر پا توجو کی ناستل صحابہ گلگنو تا رخوا کنسوئی حضور علیہ السلام تا فرمائی کتاب اللہ یو دا اللہ کتاب دے یو زمان سنت دے چکل دا مسلمان پہ سلے دا اللہ پہ کتاب باندے وے دا مسلمان جون دا اللہ دا کتاب سرو دا سلے کامیاب دے او چکل دا مسلمان جون دا نبی علیہ السلام پہ طریقو باندے دا سلے کامیاب دے نبی علیہ السلام رہے لگے دا باچاہت دا زندگی نوالا تر دا پقارت دا زندگی پر نبی علیہ السلام طول اصول دی دنیا تو خود چی او انسان باچاہ دا نو باچاہ بسن جو انتیرے نبی علیہ السلام باچاہی مکلا کہ او سلح زمیدار دے نو نبی علیہ السلام تا دا زمیداری اصول خود کہ او سلح تاجر دے نو نبی علیہ السلام تا دا تجارت پیسلیم خود دے او کہ او سلح دکاندار دے نبی علیہ السلام تا دا دکانداری اصول خود دے ہر یو انسان تا اللہ جل جلالہ دا اصول خودل او دا ورتوی چھے اے انسانا گرستا کی کامیابی گوالی نستاد محمد رسول اللہ پا طریقو کی دا صحابہ رو لگی دل او صحابہ دا نبی علیہ السلام نا پار خپل پلار تا ہر سا قربان کلا یو جنگ دے پا جنگ کی یو صاحب رو لگی دا منافق تے غٹ منافق تے او داوی وی من چکل مدینی منوری تلال شو نو من با دا محاجر زلیل خلق رالو دا با من اوباسو دی مدینی صحابه یادو المحاجرین نو منافقانو طول مر انتشار جور کرن دا غزوی دی عبداللہ سے دیر مبارک سلے دی او دیر کلک مجاہد انسان دی نبی علیہ السلام صحابی دی اغتا چاو استاپلار دا سیوی آدھا جنر آروان دی زوی و تا پلار کی والال دے و توی دادا یا داجی بابا تا دا سی خبر کردے دا وی قسم دے چی تر آن وقت پوری دی مدینی تا نور پریدم تر سو چی تا دا خبر پا خپلا نیکلو چی من زلیلی او دا خلق عزت من دی اگو تی بچی تا زمان بچی نی چی ما تا ندا دا بکرم اگو ای پلار عرص دی پا خپل زی پلار والی دی منم حرص دی منم خود محمد رسول اللہ خلاب خبر دینا منم گره دا مسلمان شان بدائی گره دا با هر سمانی دا با پا هر س غیرت کی دے با پا هر سکی من دوئی خوچکل دا اللہ و دا رسول خبر رانا دے با بیا پلارم پری دی مور بم پری دی عزوی بم پری دی بیا با مسلمان دا سی گره او چکل دا سی ورگر چی دا پلار واغستو دخپای مشر واغستو او محمد رسول اللہ پری خودو دیدن بل بخت و زلیل انسان نشتا دا یادو سات عزت مندو دا مسلمانی جون دا نبی علیہ السلام طریقی داوی چی نبی علیہ السلام دیو طول امت تا اعلانو کو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق اے خلقو زمانہ اعلانو اور دیو طول دنیا مسلمانانو چی ترسو دا اللہ و دا رسول حکم ماتی گنو پلار سشے دے چی تاسو دا اطاعتو کے استاس سشے دے چی تاسو دا دا اطاعتو کے او یو مشر سشے دے یو پیر او یو عالم دا اسم ندے ترسو چی دا اللہ و دا اللہ دا رسول حکم ماتی گی مدقی خلقو لبا ادبار نکوئے
دا دې ټول امت ته صحابه او خدل او دغه عبد الله سره ولاند خپل بلار ته وای بلار درې ځله وایا چې زه ذلیل یم او دغه خلک عزت مند دي چې کله هغه بلار راولګېد او درې ځله وای زه ورځم دې ته صحابه یو ژوند خود یو نمونه دی خلکو ته خودله چې خلکو ورکه کامیابی ته نو صرف پدې کو دا حضور علیہ السلام د مدینه منوره تجرت کی صحابه لګیا دي د صحابه خوځه خپد خو صحابه د خوځو اعتبار نکي د صحابه پلاران دي هغه کافران دي اسلام نه دروړي ایمان نه دروړي دا خلک خپد خو صحابه سو نه دا الله د رسول حکم دي من دا الله او دا الله د رسول د پاره هر څه ته قربان دي او خپل بچی مو ته قربان کړو خپل هر څه ته قربان دي نن یو عام مسلمان د دوو خبرو د خاطر د یو دوو پیسو د خاطر قسم دی د نبی علیہ السلام سنت په ځای باندې پریږدي یو پلان دی د پلار تربیت او د پلار اصول خودو چې دا به خپل بچی ته جبرانی وای چې بچی پاسه د ده تربیت پکې یو پلار بچی د پلار په خپله د جومات احتمام نه کوي دې بچی ته نشي ویلی ځکه ده اصول نه دی ویلي د سره د په خپله په دین عمل نه دی کړی دا به خپل زوی ته څنګه وایي که یو پلار راولی یو سار یو نوجوان زوی موز لپاسه نو مور سپیگمی پر سولی دا دی ولی دا خوب دی ویشت دا چه طولش پا پیسبوک تا ناسو دا دا خوب نو تو دا چه طولش پا بار ناسو دا چه طولش پا درانه و پیلور گتن نو دا دی رحم پا دل رات لو دا غا بدبخت مور با دا قیامت پورز دا دی زوی دلاس گریوان به جهنم تا بیرخ کی دا غا بدبخت مور دا چه دا دا خپل بچی تربیت نکی دا هغه بدبخت پلار دی چې زوی ته به د ورځې نشي ویلی چې ته دا ولې تاسه کې تا له د مونځ احتمام شته او که نه شته ته د مونځ احتمام کې او که نه کې ته صرف په روژه کې مسلمان وې بس ستا په روژه کې صرف قرآن مخې ته پروت او تا ته قرآن په روژه کې راغلی بس یاد وساتې عزتمندو روژه خو زما او ستا لپاره یو نوی ژوند و روژه زما او ستا لپاره یو تربیتي اصول و چې ستا ټول کال به په دې باندې چلېږي دا به په بل څه نه چلېږي ستا قرآن پر رمضان کی بن شوی دو خیر خیر باس ستا تا تحجد در رمضان در پیشمنی پوری و بس ختم اس حرام هم کوا که زمیدار در پرده یو بم استعمال هوا دا اوبو نبا پسل پیدا کی گی دا پسل بستا کور ترا دی ستا بچی بخوری تو بخوری دا غی نبا اولاد پیدا کی گی تبا دا غی نبا خیر تمه کی دین دا خیر تمه مگو دا با دا شر تمه تولو بر با دا شر خوری گی دن با خیر نخوری گی دا ولې تا حرام یو به استعمال کړی دا دکاندار دی دا په دې دروغ باندې په دروغ قسمونه خوري دا به ټول عمر د زلالت ژوند تیری دا به مسلمان نه وي دا کامل مسلمان نه دی دا تاجر دی په قسمونو باندې مال خرڅوي په دروغ قسمونه خوري دا مال خرڅوي دا ظالم دی نبی علیہ السلام خو د تجارت اصول ښودلي دي خلکو بای او مشتری به څنګه ژوند څنګه معامله کوي تاسو قرآن وګورئ په قران کې د ټولو نه غټ آیت مبارک دا د اصول د تجارت مبارک راغلی یا ایها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى دا د معاملاتو مبارک راغلی دا زموږ ته مبارک ما او ته معاملاتو کې زیرو په روژه کې بالکل یک نمبر په موس کې مت نمبر چې کله د معاملاتو خبره راشي نو بیا موږ کمزوري دا ولې ځکه موږ قران نه دی ویلي موږ ژوند د یو څه لپاره خاص کړی با من وایو من دا وایو من وای جوړ اسلام صرف جمعات ته او اسلام صرف روزه ده بس اسلام منځ او روزه نه دا غره یاد ساته دا د اسلام ارکان دی غره اسلام ستا ټول ژوند دی ستا د جمعات نه وال ستا د کور پورې ستا د دفتر پورې ستا د پټي پورې ستا د دکان پورې دا ټول ژوند دی غره دا بدن نبی علیہ السلام په طریقو کې کته سل سلام ځای چې زما غټ تاجر شم زما کامیاب شم قسم دی چې د نبی علیہ السلام خلاف ته پګي احکام دی او تجارت دی د نبی علیہ السلام د سنت خلاف ته کامیابی نشي موندلې تک سل سلام چې زما ټول ورځ په جمعه کې ناشم او زما عبادت کوم زما کامیاب شم خو چې دا عبادت دی د نبی علیہ السلام د طریقو خلاف ته یاد ساته دا کامیابی نه ده دا ذلت او رسوایی ده د صحابه او آداب وګورئ جمعه ته چې راتلل څنګه به راتلل تاسو په ایمان وایئ د صحابه ژوند موږ مطالعه کړی موږ د صحابه د ژوند نه یو خبر چې صحابه څه کول ځکه خو په هغې پسې ما ورته ملنډې کوو
موت د نبی علیہ السلام د تاریخ نه خبر. حضرت علی رضی اللہ عنہ با جماعت تر علی نوتو قسم نے پا دیوار کے باولا ادری دو او دمر بے اجرل چی خواتا با سر بل کسراغ لاس پہ پکی خو دو ولی جالو تخو دا اللہ کور تر علی اگوی دا دی کور نما تا اعلان کی چی حی علی الصلاح حی علی الفلاح دا کامیابی زیدان ہے خوچی زبا کامیاب شم کنا کانا بش او بیا بے خیخ پا رامخ کتلا او گسخ پا باروا اللہم افتح لی ابواب رحمتک جڑا کو ڈیرا گٹا خبر ہے مڑ موتا جاؤ موتا دا خبر مخی کڑی نچے منگا کل جماعت تا ننوز بیت الخلا تا ورن نوز سنگا بورزی روٹی تا کینی سنگا بتی دا وقت با سنگا جوڑے دا موتا چر تا طریقہ خودری دا لباس با سنگا جوڑے دا خو اللہ و دا اللہ اللہ چی دنبی علیہ السلام پا دے ظلم مبارک قسم خوری پا دے جون مبارک د نبی علیہ السلام پا دے عمر مبارک پا دے دمر زندگی دا آغا پا خار باندے دا ولی خریزت مندو دا موتا تاو چی کامیابی صرف دا دے انسان دا چی کم حستی ما تاسو تلیگل قسم دے کامیابی پا دے کی دا گورے او چی کل انسان دا دینا بل لار اختیار کا دا ناکام دے گورے یاد ساتے دا ناکام دے دا کلم دا زلت دا دا زلت شکار دے دا دا عزت مندون کے کلم نشی کی دے دا نبی علیہ السلام پا صحابہ کی دا خبر موجود ہوا او دا پا کے راسخ ہوا چی دا نبی علیہ السلام پا طریقوں کی کامیابی دا بس او دا سے کامیاب قسم دے نبی علیہ السلام صحابہ خو مرز و تاست ہوئے دا سے او ناشنا کرداری دی دنیا تا پری خودو نبی علیہ السلام با وقت سنگا جوڑل تاست اس داغی طریقہ خی دا نبی علیہ السلام وقت مبارک دا سلو قسم وقتو خواہ یا مکمل ویختو کٹ کٹا چوتا موتا ہوئی یا مثال وفرا اے یو قسم داسی دے غبون دے زبور یو دینی میں پورے دی لانے پورے یو پا دے گوچ بفرا دے وفرا لیمو جمع دا درید او سلورم قسم مکمل کٹا نبی علیہ السلام داسی ویختو بریخ چی مکمل والی نو کله کله به نبی علیہ السلام یو اختغر شو چې غړ پښو په دې منځ به نه راغلو په منځ دا سنت طریقه نو یو صحابي د هغه دا وخت دا سي بالکل بعضي وخت دا سي کله کې لار پکې نه و ګول ګول هغه صحابي د نبی علیہ السلام یو وخت ته قتل او نبی علیہ السلام په شان وخت خدا هغه په سر کې نه جوړول نو سیکل وګړي اوس دا خو د سینې دي چې خامخا دا اختیاري شو دا غ سنتو چه نبی علیہ السلام سره مشابهت کړو خدای غو صحابی لګیا شو دومره حد درجه کوشش وکړو وختو کې لار نه جوړیدا نو څه وکړو یو سیخ ګرم کو سیخ ګرم کو په اور کې دومره ګرم کو په دې سره کې سی دراخ کې وختو ته ورنه سامان ته وسوځي دا د صحابه سنتو په نبی علیہ السلام باندې ځان قربانول نن موت وختو په اور یو موت یې نالو من تب د نبی علیہ السلام په شکل کې ځان بد ښکاری دا د نبی علیہ السلام سره کلکه جفا ده مونږ يهوديانو بس خبرې دي مونږ عیسویانو بس خبرې دي مونږ وایو هغه د دین مزاق کوي د ټولو نه زیات د دین مزاق دا مسلمان کوي ته د جامع ته وګوره ته د ګیره ته وګوره ته د وختو ته وګوره ته د اخلاقو ته وګوره د خبرو ته وګوره بیا ته وایو يهوديانو عیسویانو بس خبرې کوه یاد سات عزت مندو د نبی علیہ السلام دغه صحابه راوله کېدل دی به خلق ته کولو مث ای زمون پشان شي چې کله به غیر مسلمونه دعوت ورکول دی به تسوی دی به ته زمون پشان شي نن خو ته یو يهودي ته وای ته زمون پشان شي هغه استا به او شراخ زمانه زیاته بد کردار ده ستا شکل خود مسلمان سره لګی نه ده سره ستا اخلاق د محمد رسول الله سره نه لګي تما ته وای چې سما پشان شي قسم دې نن په وګورې په دې خپل لاندې ایریا کې په دې مردان کې اندوان درته خې اندوان په دې خپل سترګو مې لیدلې قسم دې د مسلمان نه خط تجارت کوي عقیدې نه حسن کاروباری نه حسن چې د اندو په دکان کې کم شي خمه ملاويږي پیور ملاويږي د مسلمان په هغه کې به د ټولو نه دوه نمبر ملاويږي دا د هندو او د مسلمان شانه ته هغه ته څنګه وي زما په شان شي د نبی علیہ السلام دغه صحابه دا د دنیا ګډ ګډ ته ورسېدل او د ټولې دنیا ته پیغام ورسو چې کامیابی ګوره صرف په دې کې ده
او دا خلقو اغا خلقو اغا لار اختیار کنو ها کامیاب شو چکل کمو خلقو دا نبی علیہ السلام طریقے پری خود دی اللہ پی حجاج ابن یوسف راوستو اللہ پی تاتاریان راوستو اللہ پی علاقو خان راوستو چنگیز خان پی راوستو اللہ پی داس خلق مسلط کرو چی قرآن پری خود دو قرآن نو اللہ پی داس ظالمان مسلط کرو چی راو لگی دل او پی یو رزبان سلور لکا مسلمانان علی سلور لکا مسلمانان تو سلور ذرا چرگوٹیم نشیل آلو لے پورس کی قسم دے آغا بدبخت راو لگی دل او دا مسلمانان یو رزبان سلور لکا مسلمانان حلالو یو خز ازاد رازی و زمان کوئی زمان خواہش تا جیسے دے یو لس مسلمانان نصر ہوا اگر ازی و کور تا زی و تور رو یو بیاد دل مسلمان غیرت تر آگئے یو آم یو اندو سلے رازی یو عالم تا سوئی یو عالم تا ہوئی و استاد آگیر خدا و کزمان دا سپید علاقی خدا او تا سوئی وی که ایمان تیر کن استاد دا سپید علاقی نا پسو چند خدا او که ایمان تیر نکن استاد دا سپید علاقی تا پسو چند خدا نن کماو تا دیو سلوی تا مسلمان تا دا مسلمانی خدا کزمان دا سپی خدا تا وی تا با مسلمانی سنگ تیر کی تا خود جمال تا دا ننواتو تنخن دا ندر زمان تا با ویزبا زود دا نخیمه تو خود آگئی دوم را غٹی غٹی کہتا ہے جو دا ہر سو دا اسلام چول طول پتا کی دا نور طول خلقی اندوان دی باس دا نبی علیہ السلام دا صحابو کردارو گورا آرہ ہو لگی خپل سر کی سرمن سیزی خود نبی علیہ السلام سنت جوان دے کئی ننستا پا جوان کی سنت کم دی ستا پا جوان کی دا سنت و آغاز ندے شروع شد رسال دا نبی علیہ السلام صحابی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حاجلہ روان دے حاجلہ نبی علیہ السلام وفات شوئے دے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانم ختم شوئے حاجلہ روان دے خلق و لرویت القابلہ کے بار و تولال دی چکلہ یوزیتا اور سیدل انتا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کشو دا اسنا کشو لاشو دا کشو متیازو متقاضی پہ مقدار کینا سو واپس را دے یو سواحب و تول وی حضرت تاسو ولی دا سوکلو تاسو تقاضنو تولا قابلہ در تیسان دا اگو تسو اے پلان کیا وی قسم دے مالا حیاء رازی حیاء دا دیزینا دل تک یو رز دا حضور علیہ السلام سر ولالو ما اگر آگے دا اخپل اوخی نکوشو دا غزے کی تشن اتیاز کروی مانا را غری نوی خماری آسن نبی علیہ السلام را تگیلو کی دا دا صحابہ و شوق او محبت دا سنتو دا نبی علیہ السلام صحابی دے خزیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ دا آغا یمان رضیران ہو دے دا اخد پا جنگ کے دا اخد پا جنگ کے خزیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ والان دے گرد و غبار را دے دا آخر کفار و حملہ اکڑا شکل حملہ اکڑا دی پشاشو زکا سو تخکار دن نا حضور علیہ السلام اعلانو کو صحابو ولی تاسم دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشنکار کوئیسا اذهب انت و ربک فقاتلا چه تم استاد خدای دی جنگ کی منگ نکو صحابو چرتا دا خبری برداشت کو ندا اللہ رسولا داسی چرتا منگ کولی شو قسم دے نبی علیہ السلام مالی صحابو زان وجلو زان او تا سکو بتے مخدر نبی علیہ السلام پہ اوزے کی دا بدر پہ زے کی نبی علیہ السلام لگیا میں صحابو تو صحابو دیزے کی جنگ کو دیزے مسئلہ آغازے کی اوبری آغازے کی اصول خویگی دیزے کی دا شکو دیری دی دلتا منگ اوبن دب کولی شو بارحال یو صاحب پا کسا خبر اکلا نبی علیہ السلام پا غیلک خپشو یو مہاجر ہوئی اگر اپاسی دو نبی علیہ السلام تو اے دا اللہ رزولا ولستا سخیال لے چھ من بستان او تختو ولستا سخیال لے من بست اے دا اللہ رزولا قسم دے وی من بستا شا تا جنگی گو ستا مخی تا با جنگی گو ستا خیزر تا ستا گسر تا سلور وانو سلو تا با من جنگی گو نبی علیہ السلام پا دی خبر دوم را خوشان جو چی صحابو تمنا اکلا کاش چی دا خبر ما کرلے وی سن را بخوی دا دا خزیفہ بن الیمان رزیلان ہو یو صحابی دے دا یمان رزیلان ہو دا ایمان نو لے خوی ایمان اللہ پتکلے و خکارکلے نو دا دے او صاحب نا پا جنگ کیو لگے شید شو دا دا سلیر آگے او نبی علیہ السلام توی دا اللہ رسولہ آغ زیدی کست دا ماو اجلے نبی علیہ السلام وقتو دا خزیفہ رضی اللہ عنہ ورمند کرو چورا گئے اگال تاکی پروتو
چلی کتل دا خو زما پلان دے دا خو مسلمان دے خو مل جنگ کی دا سکی خو سن زمان پا دے جنگوں کی سن مسلمانان دا خپل دلاس اکثر شہیدان شی دا قشان دا خو دا تورو جنگو گرد و غبارو دولی رالی سخکاری دل نو آگا دا کوپالو پا نخکر که ورنم آئی دول آگا خو کوپالو ازل دا غریب پکی و لگی دی یمان رضی اللہ عنہ و لگی دا صحابی چوکا تل دا خود خزیفہ پلان دے خزیفہ سوک دے یاد ساتے خزیفہ دے نبی علیہ السلام رازدار دے رازدار دا غا صحابی دے برحال خزیفہ رضی اللہ عنہ چوکا تل پلان میں دے دا صحابی چی کم دے شیکل دا خود دے زیاد خپشو چی دا خود اس ماتا دے رغتا مسئلہ جولش دے زیاد گبراہت پر آگے چی دا خود مسلمان زمان دے لاسی شیچ اس پا نبی علیہ السلام ماتا سوئی خزیفہ رضی اللہ عنہ چې وکتل نبی علیہ السلام ته وی د الله رسوله زما پلار جنت ته تللی که دوزخ ته تللی دی نبی علیہ السلام ورته وی خزیفہ وایي ستا د پلار د استقبال لپاره په لکونو پرښتې راغلې او د هغه روح یې اسمان ته وړی جنت کې علیین کې ګرځي هغه خوشحاله شو ورغې هغه صحابي له غېږه ورکړه وایي الله دې زما او د دې صحابي دا روح هم علیین ته بوزي هته وایي مه یېرېږه دا خزیفہ بن الیمان جنگ دے پشام کی جنگ دے د کسرا ماچا ہوئی وہ من نور جنگ نشو کولے تا سنا شی من سر مذاکرات کوئی چکل لالو خزیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ مشر دا وقت اگر ورا دے او سوئی چکل ور مخامخ شو د کسرا ماچا تا نو دا غی دا ناس تی طریقہ دے بیلا دا مسلمان دا ناس تی طریقہ دے نبیل سنتی بیلی گرے نن که یو مسلمان زپاسم قسم دے زین د نبی علیہ السلام سو طریقې دی پر وړای کی کلا و هاشا چاله بدا طریقا نه ورسی دا بیا په نبی علیہ السلام باو صحابه بس خبره الله دې معفو کی بار حال د نبی علیہ السلام د صحابه د عقیده ناس طریقې درې یاد ساتي یو پاره کې تحیات شکلو یو پاره کې یو خپو درېدل یو په ډونګو کې ناسل دا درې طریقې وي دا خزیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ ورغه او کې ناسلو روٹائی تکی ناس نو پاگا طریقہ کی ناس نو آگا صاحب ہوتا ہوئی چھ چا مذاکرات کول داغی سر دا کسرا دا باچا دا مسلمانان چکن مخ کی امیر آگا ہوتا ہوئی گولے دا دیز رواج بل دے گولے بل شان بکینی آگا تا سو آگا ہوتا یار دا خبر مکا بارحال روٹائی خوالا نو یا چانو یا عرص چو داغا دا نوالینا پریوتا دا نوالینا چه پریوتا دیو پسیلا سورخوا کوراوائی غسلا نو زمان سنت طریقه دادا چه کلا در ننوالای پریوزی مراوالا ویسن دا ویخورا دا ازان دا چه لنگدی روخیار وی دی دا سنت نگی دا طول ور بی سنت دی پا سنت و عمل نکی زمان دا نبی علیہ السلام سنت داو چه روطای روالا ویسن دا اگاو پاکا کو بی خلی توا چه و دا سنت دی نو دوی چه دا لاس ورغزم دی بل صاحب ولی دا لاس وری و توی خیر دے کنا اخو تی داس کی لاس و رخوا کل روای دستا و پتی کلو پاک اکلو خلی تیوا چولا او قار شو قار اگر خپل مش ابل تا قار شو وی اعترک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہاولائی الحمقا داس باچا تی مشارہ اکلے وی زد دی بی وقوب دی ناس دی نبی علیہ السلام سنت پریدا دا بی وقوب خو زکا دی چی دی کی ایمان نشتا دا خو بے وقوب زکر دی چی دی که دی نبی علیہ السلام سنت نشتا دا خو احمقان و بے وقوب زکر دی چی دی نبی علیہ السلام پا تیری کو جون نتی رہی نن با منگو تاسو بے وقوب چا تا ہوئی چی چا کی سو نسی چی یو سرے سمر دا دین نلرے دے زماؤس تا پا نظر که آغا سر دیر و خیار دے دا دیر وی نوکر دے دا خان سیب دے دا نواب سیب دے قسم دے زرم چی دی نبی علیہ السلام جون پک نشتا دا دن غٹ خربل نشتا دا مسلمان دا سران دے دا خو مسلمان پا نبی علیہ السلام پا سنتو دے چی دک اسلامی نظام نشتا پا دک اسلامی جون نشتا دن ندے پس مسلمان دے ما دا خو نبی علیہ السلام دا کامل مسلمان ندے دا ناقص مسلمان دے دا او گوری دا بخاری و دا ابو داود شریف احادیث تی دا سی دا زانا نوے نو یاد ساتی عزت مندو خبر ہم دے گوری کولا چی زما استا جون دا یو نمونه دا گوری دا نبی علیہ السلام دا جون زما استا دا پارا نمونه دا جماعت تا در اطلو آداب زدکا جماعت ندو اتو آداب زدکا جماعت که چه ناسی دا ناسی آداب زدکا روطای تا چکینی دا روطای آداب زدکا
ما او تعالی د سنت طریقو باندې پیګونو ولګیو خبرم کو د خپل ژوند نم نیو خبرو خبرې پداسې لوی لوی خلکو بس کو الله دې ما کوک الله دې اول مال او بیا تاسو لپاره دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب